سلامونه دوستانو، هیله ده چې روغ جوړ اوسئ. اکثره ملګرو ماته میسیجونه کړي وو چې موږ نه د ایها پاسورډ کوم ځای کې چې اعلانات کتل کېږي د هغه پاسورډ رانه هیر شوی ده. نو څنګه وکولی شو چې خپل پاسورډ ریسیټ کړو یا دوباره یې لاسته راوړو. نو د دې خاطره اول به تاسې راسئ، دلته به ایها خلاص کړئ. ایها چې خلاص کړه، دلته به راسئ لاګین ته. لاګین کې به فارګیټ پاسورډ دا به وکړئ چې مطلب تاسو نه پاسورډ هیر ده. نو فارګیټ پاسورډ چې مو کلیک کړه، دلته تاسو نه ایمیل ادرس غواړي. دا هغه ایمیل ادرس ده په کوم چې تاسې دغه د جا لایف سټایل اکاونټ جوړ کړی وو او دغه ایها کې هم پې رجسټریشن کړی وو، یعنې هماغه جا لایف سټایل اکاونټ چې جوړ کړي د ځای کې ډایرکټ هماغه ایمیل باندې راځي. نو دلته به هماغه ایمیل ورکړئ چې تاسې جا لایف سټایل کې رجسټریشن پې کړی وو. زه به خپل ایمیل ورکړم. دلته بیا ریسیټ ووهئ. دا چې کله تاسې ووهئ دې لینک ستاسې ایمیل ته لیږي. نو په دې شرط چې همدغه ایمیل ادرس ستاسې موبایل کې خلاص وي، ستاسې جیمیل کې خلاص وي، ځکه دوی ورته لینک لیږي، بیا هماغه لینک باندې ته ریسیټ کولی سئ. نو ریسیټ به ووهئ. ګوره ان ایمیل هز بین سینټ ټو ریسیټ پاسورډ. بیا به راسئ خپل ایمیل ادرس ته، دا به خلاص کړئ. دلته تاسو ته دغه د ایمیل راغلی ده. ایمیل کې به د ریسیټ پاسورډ وکېږئ. دا ریسیټ پاسورډ به وکېږئ. نو دلته به خپل نوی پاسورډ ورکړئ چې هر شی پاسورډ تاسې ورکوئ د خپلې خوښې یو پاسورډ به ورکړئ. مثال زه یو پاسورډ ورکوم. دا پاسورډ ما ورکړه، دلته به ریسیټ وکېږئ. نو بس ستاسې پاسورډ چې ده ریسیټ شو. دلته کې به اوس خپل ایمیل ادرس ورکړئ، یوزر نیم به ورکړئ، هر شی ستاسې یوزر نیم پاسورډ به ورکړئ او لاګین به کلیک کړئ. نو دا ستاسې اکاونټ بېرته لاسته راغی، جوړ شو. نو دغسې تاسې کولی سئ د خپل د ایها پاسورډ چینج کړئ. که پاسورډ یې درنه هیر شوی نو دغه اسانه طریقه ده، په دې شرط چې ستاسې ایمیل ادرس ستاسې موبایل کې خلاص وي، تر څو هغه لینک په ترو باندې تاسې لاړ شئ او خپل نوی پاسورډ جوړ کړئ. د نورو ویډیوګانو لپاره د چینل درسره سبسکرایب کړئ، تر څو اپډیټ ویډیوګانو او کوم مشکلات یې له هغه نه خبر اوسئ. مننه.